بسم الله الرحمن الرحیم عزتمنندو زمونګ د نن ورځي وینا ده د رشتم مارچ یعنی د پاکستان ورځ د قران کریم پای نه کی د 10 ټول ورځي ورز د لا پاکتي خو پدې پا کې په باز ورزو کې د 10 انقلابات واقع شیو کوم وتشالله پاک په پا خصوصیت وګا ایام الله ینه دا ورځ یې ویل 10 یو ورځ ندریشتم مارچ نو لس سوا سلوي ختم همدا په دې ورځ د هندستان مسلمانانو د قائد اعظم په قیادت کې په لاهور مینټو پارک په پا کوم کې چې اوس میناره پاکستان جوړ ده دا, دا په خوادو کړه چې مونږ با دزمکه یو جوړه ټوټه حاصلو ب هغه کې به د دین نظام قائم او دا مطالبه په دوو قومي نظریه باندې و چې مسلمانان د غیر مسلمانو جدا یو ځنګړې قوم دي ځکه چې قران کریم په اصولي ډول انسانيت په دوو ډول کې تقسیمي ارشاد ده هو الذی خلقکم پمنکم کافر و منکم مؤمن الله پاک ها غزاد ته جتا شوی پیدا کړی بازه بتاسو کې د هغه او چوت انساني اقدارونه انکار کوون کې او بازه د هغه منون کې یعنی کاپیران او مؤمنان دي د قومیت د هغه معیار ده د کوم په وجه جوازت ابراهيم عليه السلام د خپل پلهار بلکې د پوره قوم سره خپل تعلق ختم کړ او اعلان کړ و ان براو منکم و مم ما تعبودون من دون الله چې به ښه ځبه زارې مستاسو نه او د هاغه سن چې تاسو د الله پاک نه پسند محکومي اختیار کړی دا او رسول سلام دا وه مطابق د هاغه قوم تشکیلو کو چې پټوله دنیای د قومیت معیار واضح کړو د ها بشو بلال د پارس سلمان او درو سہیب رضی اللہ تعالی عنہم د محمد صلی الله علیه وسلم عربي د خپل قوم کسانو او د مکه ابو جہل او خپل تر ابو لهب د بل قوم د دا قومیت دامیار د دا بدر په میدان کې پخکارا اول مخ تراغه چکلا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یو ترپتا او دا غزه بل ترپتا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو ترپتا او داغه ماما بل ترپتا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو ترپتا او داغه رور عقیل بل ترپتا او پخپلا یزور صلی الله علیه وسلم یو ترپتا او داغه تر حضرت عباس او زوم ابلاس بل ترپتا داو هغه تقسیمې قومیت کوم چې د وطن رنگ نسل رشتہدارۍ د ټولو بندون نه اوچوت خالص ایمان او کوپر معیار باندې وجود کې راغلو بلدا چې اسلام مذهب نه بلکې دین او یو نظام دی او قرآنی کریم د دین نظام ضابطه حیات او یو قانون دی چې پکې د ژوند د هر شوبې متعلق اصول او احکام موجود دي او د نظام د قیام د پارا د وجوده مملکت ضرورت وه سورینو آیات نمبر 155 تم کې ارشاد ده وعد الله الذين امنوا منكم و عملوا الصالحات ليستخلفنهم بالارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتاضوا لهم دا دا و ذکر د منغه دغه خلق سره چې ایمان راوړل د لتا سونا او صالح عملونه کوي چې ضرور به خلافت ورکلد وی لپزمکه کوي لکه څنګه چې خلافت ورکړ او مونږ ها خلق له چې د دیونه ولان دیو او چې قائم او محکم کو دین دیو کوم چې مونږ دیو د پاره خوخکړه ده دغه قرآنی تعلیم پرناکه علامه اقبال د هندستان مسلمانانو ته وې چې الله تعالی کوم دین د حضور صلی الله علیه وسلم په ذریعہ انسانان الله ورخړاو او کوم چې زور صلی الله عليه وسلم عملا پېسکړاو دغه چې ارشاد هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهر ولدین کله ولو کرهل مشرکون نو هاغه نظام بیا دوباره قیمول پکار دی اغه چې کوم اسلام د مسلمانانو په ملکونو کې دا وخت راځي د هاغه دین نه دی کوم چې زور صلی الله علیه ولسلم راځ کړي و بلکې هاغه مزاب دی کوم چې د خلافت نرستو د ملکیت په دور کې جوړ کړي شوی دی د حقيقي دین د قیام د لپاره د یو داسې زموږه ضرورت دی چې پاغه کې د مخکنه سنظام قائم نوي او پاغه کې د قران کریم په بنیاد باندې یو نظام قائم کړي شي د دیسره اسلام تا دا مکمل اوشي چې د هغې اثراتونه آزاد شي کوم چې د عربي ملکیت په وجا په دې باندې تروسه پوره موجود دي او هاغره کوټونه بل لري کړی شي کوم چې د دې په تهذیب او تمدن شریعت او تعلیم پلارکه د سونو کال راسه خان دان دي هغه په دې په وېدو چې د اسلام مخالفت به د ټول زیات لمذهبي مشرانو ده طرف نکې زکه چې مذهب وی خپل د رزق ذریعہ ګرځولې ده او هغه دا هم وځا کړې و چې د دې نیو نظام بنیاد په قران خالص باندې وی هغه په دې هم پوي ده چې د کوم نظام بنیاد په قران خالص وی نو د دنیا هر غیر قرآنی نظام به دغه مخالفت کوي زکه چې پدې کې دا هر قسمه د انسانانو د حاکمیت مخالفت ته کاغه ملکیت وی کا, کا امریت او کده مغرب جمهوریت په دغه کې د مغرب د استعماریت هم مخالفت ته او د وطن یا نسل په نوم د قومیت پرستی هم په دغه نو د مغربي سرمایدارای د पारा سازش ته او نه د روس د اشتراکیت ته पारा زکه د دې قرن نظام د هر طرفنا مخالفت کی د علامه اقبال په خودنه قیเด اعظم دا مقصد مخبولان دی روان کړ او هغه واځي هغلا چې د اسلامي حکومت دا تصور او امتیاز مخه تساتل پکار دی چې په دې کې دیतात او پاداری سرچینه د خودی ذات ته چې په غی باندې د عمل کول یو وازنی ذریعہ د قران کریم احکام او اصول دي په اسلام کې اصلا نه دیو بادشاه ایتارشت نه دیو پارلیمان نه دیو سړی او یا اداره د قران کریم د حکوماتو مطابق با په سیاست یا معاشرت کې زمنګ د ازادي او پابندیا نه حدونه مقرر کول شي اسلامي حکومت په نورو الفاظو کې د قران کریم د اصول او او اغدار حکومت ته. او د حکومت لپاره تا تاسو ته تا د علاقې او د مملکت ضرورت ته تاریخ پاکستان په پا دوران کې په حقیقت کې د جنگ د اسلام مطابق د دوه تصوراتو جنگو د اسلام یو تصور داو چې حکومت کاهر 22 پاغه کې په پا اسلام باندې عمل کوي دیشي ویم تصور داو چدغه د پارا د جدا او آزاد مملکت قیما ول زروجنی چې پاره کې حکومت په قرآنی احکاماتو سره جوړ کړی شي د هندوانو انګريزانو د قوم پرستو او قوم پرستو علماو د مخالفت به وجود پاکستان جوړ شو او هغه د دې مملکت خلاف خپل سازشونو ته دوام ورکړ پندت جواهر لال نهرو اعلان وکړو چې سیاسی او عسکری ساتوا موږ دا سهالات پیدا کړو چې داغه په وجه د پاکستان وجود باقی پاتې نشي مذهبي علماو د اراده وکړه چې پاکستان باقی پاتې کیږي نو پاتې دي شي خو چې پدې کې د علامه اقبال او قائد اعظم د تصور اسلام نافذ نشي بلکه هغه اسلام دی رایج شي کوم چې دا علماء پیش کوي د دې وجنه د پاکستان مخاليف علما ټول پاکستان تر اغلل او کوششونه شروع کړه چې دلته کې د لم اقبال او قائد اعظم پیش کړه خالص قرآنی نظام رایج نشي بل طرف ته مغربي قومونو هم خپل کوششونه تیس کړه چ په هره طریقوي خوچې دلته کې د سرمایداري نظام خلاف د قرآني نظام په وجود کې رال نشي کوم چې اقبال او جنا پیش کړه هغه د خپل سازشونو او بینتهه پیسو په زور نسب د قرآني نظام لاره ونی ولا بلکې د روس د اشتراكي نظام خلاف هم د امز استعمال کړ علامه اقبال د پاکستان د تحریک په دوران د دا دې خطرې نشاندې کړي وو چې د نظام سرمایداري حامل مغربي قومونه کوم ته امریکن بلاک ویلایکیږي د دې مخه تا د مقصدونه دي یهودا کومونیزم د سیلاب مخنیوي او دې چې په پا پاکستان کې قرآنی نظام قائم نشي د کوم د بار چې د عمل حاصل کړي شی وو او پکم کې چې دی بلاک تا خپل مرک په نظر راځي د دې مقصدونو د اصل اولو لپاره هغه د مسلمانانو مذهبي ډله د ځان لپاره استعمال کړې کله چې امریکا د ټوله دنیا مسلمانانو ته غا ګړو چې د دنیا خدا پرست یو شي او د کمیونیزم د الہاد او بيديني مقابله وکړي او نتايجه ښکار دي په افغان جنگ کې د روس خلاف جهاد د امریکای په مرسته باندې تر سرت ورسه ډول او دروس ماتېدل دا هم ټول د دغه سلسله کړې دي بل ترپته د ملکیت تدور جوړ پليشه وي اسلام پنوي بوتلونو کې پداسي طریقه بن کړو چې اصلي او نقله کې فرق کول ډېر ګران بلکې ناممکن دي او د دې نوې تحریک نومه پندامنتالیزم یعنی بنیاد پرستی کې خو دا تحریک د دنیا پټول ملکونو کې عام کړه په هر ځای کې ورسره نوړي مذهبي مشران ملګری شي او هغه د پاره د روپو د سیلاب بندونه په دیشان خلاصہ چې ټول پدې بهیر کې روان شو او د هغې اسلام د برقراره ساتلو کوششونه کوي کوم چې د ملکیت په دور کې جوړ کله شی او په نتیجه کې نن په پا پا پاکستان کې بدترین سرمایداري نه نظام او سیکولر نظام راایستل اعلان کې د پاکستان مقصد اسلامي مملکت قایمولو چپاغه کې به د حکومت حق یو انسان یا د انسانانو ډلتا نه وی حاصل بلکې و کومرانی به صرف د کتاب الله یعنی قران کریم به په دې کې بد غلط او صحیح د جایز او ناجایز اسلامي او غیر اسلامي سنت صرف او صرف قران کریم به په دې کې بد ش نه د ځکه قسمه يروی او نخAfghan کیا روي نو صرف د الله تعالی د قانون د خلاف ورزی د نقصان ورکوون کو نتیجو بوي او هغه به د ټول لپاره یو شان په دې کې ورسوک د شپه وګو د کیږي او نه به د چا ضرورت باقی پاتې کیږي په پا دې کې به امیر او غریب محتاج او غنی حاکم او محکوم فرق نه ټول انسانان به یو شان د عزت مستحق وي او د انسان تذلیل او بیزتی به بدترین جوړ غنل کی په دې کې وا ن سرمایداري نظام وی نه وبکه د مذهبي خلکو سجده ډلا د دا امت م مشوره به حکومتي نظام قایمي کی او دغه نظام به په قرن بجت کی اور کل شی وی نه بدلی دون کی هظونو کې دنا د خپل زمانه د تقاضو مطابق اوائد او جوابات په خپل جوړی او غیتابه د شریعت احکام ویل کی په دې کې با ټولو مت یو وی او د سه قسمه پرقا پارټي یا ډله به کی نه او پایولو یو ساوکې ناس ته هم یوام سړی ته جواب دی وی لکه څنګه چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نا یو بدوته پوس کړه چستا د وسادرې وليدي مونږ تخه یو ملاو شوي دي هغه خپل زوی ته اشاره وکړه او زوی په جواب کې وې چې ما خپل صدر خپل پلاړ لا ور کړې ده د بپکه ده حساب نظام به انا الا البلا